آپ خیر الب ثم رددناه أسفل سافلين آپ رونق عبد کی ہے سلِ علا آپ خیر البشر وجہ کون و مکا پار بیڑا ہمارا لگا دی سلامنا احترامات خدرمنو دا پختونخوا ریڈیو ایف ایم دونی ویشاریش پگ پاشیشا بانده زیم ستاسو کوربا بخت محمد یوسف زی قدرمنو یقینا چې پښتونخوا ریډیو خپل هڅه کوي په مختلفو وختونو کې مختلف ایونټس کې دی وخت کې زه په دې سټوډیو کې ولاړم کوم ځای کې چې نیخ په نیغه د ناتونو مقابله شروع دي موږ سره اوسه په دغه کې به تاسو ته خو چې را کم ناتوان په کما مقابله کې کم پوزیشن تر لاسه کړی دی مختلف په دې کې میرمن هم دي په دې کې زلمی هم دي هغه به تاسو سره وخت په وخت په دې شیشه کې دے پروگرام مانی انشاءاللہ متعارف کو نو چر تم مزے منگ سروں سے پختونخوا ریڈیو سروں سے نبی پیارے نبی سنت تری دنیا دی منتظر ہم رہے یا نبی اپنا جلوائے اطہر دیکھا دیجئے آسمان کے فرشتوں نبیستا اکڑو احتمام بیت المقدس کی د نبیانو شیمام سورت دا محمد نوے پیدا پیدا کڑی بخد نوا دا دنیا قل جہان دا محمد پروی پیدا شو قل جہان دا محمد پروی پیدا شو محمد دا تمام جہان آباد خلاف معشوق کچھ ہوا ہے نہ کوئی عاشق سے کام ہوگا خدا بھی ہوگا جیتری دل جیتر وہ عالی مقام ہوگا پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے اے نور خدا آ کر آنکھوں میں سما جانا یا تر پہ بلا لینا یا خواب میں آ جانا یا در پہ بلا لینا یا خواب میں آ جانا یہ خار دے دام کیخ کلے دل توافون دی زار دمدینے کلے دل تسلامون دی دل تسلامون دی
قاری صاحب لگیا دے وہ سرا وہ سرا پورا پورا دغه نتیجے ہم اغا تیارول کوشونه کبھی قددی سرا اغه وی چرا ار چاته خپل حق ملوشی قدر منو مونږ سرو سے یعنی پختونخوا ریڈیو ایف ایم 2.8 شپک سرو سے اوس پر لگ سات کے دغه ار نتیجہ ہم تاسو سرا شریک ہو انشاءاللہ ناچ کم دے ٹولو خ بہترین طریقے سے کم دوں تو وړاندې کو خود بیا میم چی ستاسو په خیال بدا پوزیشن بدرېم چا بس دی درېم پوزیشن محمد ہدایت کبھی تو میرا سلام ہوگا 92.6 مردان شکر گزار یم چې دا سی یو اپورچونټی دی مونږ لرا کړه او یو موقع مونږ لرا کړه سټوډنټس د پاره نو الحمدلله نن زه ډیر خوشاله یم اصل کې جیت او هار حسر دغه خبرې لکه لایف خبرې جون خبره راځي او ان شاء الله چې بیا هم سم موقع ملاویږي غی نه به سونه محنت چې مونږ کړو دا غی نه به زیات محنت ان شاء الله دی د پاره نور هم کو دویم چې کوم سر پوزیشن هغه ستل شو دی هغه سری دی محمد عاصم اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا او ډیر خوشاله چې دی سټیشن ترالم او د دې کاوشونا د موکې مناسبت سره ترې پختونخوا لپاره اسپیشلی چې کوم سټوډنټس لپاره اپورچونټیز او پیدا کوي د دې لپاره ډیر زیات مشکور یم او ان شاء الله دا سه موکې راځي دا سه مقابله راځي نو کې به بھرپور حصے لري ان شاء الله او درم چې کوم مو سره پوزیشن هغه ستل شي ودی هغه د مونږه اخور چې کوم دی هغه سری دا بی بی سنا گل کا سورت دا محمد نوې پیدا پیدا کڑی وفد نوا دا دنیا کا سورت دا جی دا زما د مور پلار دعاګانې دی ما سره چې دا غي دعاګانې دی اغم دا غختل چې ما ته کامیابی ملاو شي اور بس داغی دعاګانې وې اور زه مخې تم داسې کوشش کوم چې زه مخې ته په هر مقابله کې حصہ واخلم زمونږ د دې پروګرام بنیادی مقصد دا و چې څومره هم دلته مردان ایریا کې نعت خوان دي کوغه زمونږ رونه دي خويند دي اغي په دې کې حصہ واخلي او مونږه اغي د پرداس یو پلیټ فارم مهیا کوچې الته اغي خپل نعتونه پېښ کړي او پبلک ته عوامو ته اغي باره کې پته ودیږي او دل ته په مردان کې چې کوم ټیلنٹ ته اغه تاسو مخې تکړی شي او تاسو اغه وره دا غیناتونه او دا غینا خوند واخلې شکریہ